Assalamu alaikum. Zamung nanane lecture day lecture number 113 and this is about molecular orbital theory or MOT. Molecular orbital theory ډیر زیات lengthy topic دی او ډیر complicated topic هم دی. نو د دې وجینا دا ما په parts کې divide کړی دا او نننې چې کوم lecture دی نو دا دی د molecular orbital theory part number 1. Molecular orbital theory په 1932 کې هوند اینڈ ملیکل دی دواړو ساينټیسټو په دې مالیکولر آربیټال تھیوري کې زیات کار کړی دی او ښه طریقه باندې دا ایکسپلین کړی دا او په ښه طریقه باندې دا انټروډیوس کړی دا او بیا د مالیکولر سټرکچرز چې دي هغه په ښه طریقه باندې ایکسپلین کړی دي. د دې نه مخکې په مالیکولر آربیټال تھیوري چې اصل کوم هیستوري دا نو هغه کې نور ساينټیسټ انوالو دي خو چون کې هوند اینڈ ملیکن چې دی په مطلب په دې کې کار زیات کړی دی د دې وجنا چې کله هم د مالیکولر آربیټال تھیوري د هیستوري باره کې راځي یا د دې هیستوري مونږه ګورو نو د ټولو نه اول به نیمز راځي هوند او سیکنډ ون به راځي ملیکن. په ویلنس بانډ تھیوري کې چې کم شارټ کمینګز او کم ډرابیکس نو د هغې د ختمولو دپاره مالیکولر آربیټال تھیوري چې دا مخې ته راله او دا انټروډیوس شو. was the ټولو نه important application چې د molecular orbital theory هغه دا دی it better explain the formation of covalent bond and paramagnetic properties of the molecules چې دا ښه طریقه باندې covalent bond formation چې دی هغه explain کوي چې covalent bond formation په atoms کې څنګه کیږي او بیا خصوصا odd electronic system او even electronic system دواړه explain کړي دي اور سره پیرامagnetic یا magnetic properties of the molecules چې دی هغه هم explain کړي. د molecular orbital theory statement داسې دی number first all atomic orbitals of atoms take part in the formation of molecule چې کله هم molecule formation کیږي یا covalent bond formation کیږي د دوه atoms په منځ کې نو چې څومره هم اټامیک آربیټالز دي دا ټول با په کوویلنٹ بانډ فارمیشن کې حصہ اخلي. دا فرست سټیټمنټ دی د مالیکولر آربیټال تھیوري چې کله هم کوویلنٹ بانډ فارمیشن کیږي نو د کوویلنٹ بانډ فارمیشن سره یا په یو مالیکول فارمیشن کیږي نو مالیکول فارمیشن هله کیږي چې کله کوویلنٹ بانډ فارمیشن کیږي یعنی مطلب دا چې پای کې اټریکټیو فورسز زیات راځي دو ایٹمز په منځ کې چې کله هم اټریکټیو فورس زیات شي نو هله مالیکول فارمیشن کیږي یا هله کوویلنٹ بانډ فارمیشن کیږي. نو چې کله هم د دې اولنې سټیټمنټ مطابق چې کله هم کوویلنٹ بانډ فارمیشن کیږي نو چې څومره هم اټامیک آربیټالز دي دا ټول با په بانډ فارمیشن کې یا کوویلنٹ بانډ فارمیشن کې به حصہ اخلي. دا د دې د فرست سټیټمنٹ. سیکنډ سټیټمنٹ دا دی atomic orbitals mix with one another to give an equal number of new orbitals called molecular orbitals. چې څومره هم atomic orbitals دي و دا atomic orbitals د یو بل سره mix کیږي کمباین کیږي او د دې atomic orbitals په رزلټ کې چې کم orbitals جوړیږي هغه ته به ویل کیږي molecular orbitals. او چې څومره هم atomic orbitals کمباین شوي دي نو د دې تعداد او د مالیکولر آربیټالز تعداد چې دی هغه به بالکل یو شان. مطلب دا که چېرته کوویلنٹ بانډ فارمیشن کیږي او هلته اټامیک آربیټالز چې دي د دوه ایټمز چې څومره هم اټامیک آربیټالز دي لیټ سپوز دا اټامیک آربیټال د یو ایټم سره 5 دي او د بل ایټم سره هم 5 اټامیک آربیټالز دي چې کله دا دواړه ټوټل څومره شو ټوټل 10 اټامیک آربیټالز شو نو که دا 10 اټامیک آربیټالز کمباین کیږي نو د دې په ریزلټ کې به 10 مالیکولر آربیټالز فارمیشن کیږي. ټایپس اف مالیکولر آربیټالز مالیکولر آربیټالز چې کوم جوړ شي نو هغه به دوه قسمه وي ټو ټایپس اف مالیکولر آربیټالز وي. په هغې کې اولنی ټایپ چې دی هغې ته ویل کېږي بانډینګ مالیکولر آربیټالز او دویم چې دی هغې ته ویل کېږي انټي بانډینګ مالیکولر آربیټالز. اوس په دې کې فرست ون چې کوم دی بانډینګ مالیکولر آربیټالز نو دا دواړه ټایپس چې دي دا آن د بیسس آف انرژي آن د بیسس آف انرژي دوه قسمه مالیکولر آربیټالز کیدلی شي. بعضی مالیکولر آربیټالز به داسې چې د هغې انرژي به کموي او بعضی مالیکولر آربیټالز به داسې چې د هغې انرژي به زیاته وي.
چې د کوم مالیکولر اربیټالز انرژي کم وا هغه ته به ویل کېږي بانډینګ مالیکولر اربیټالز، او چې د کوم مالیکولر اربیټالز انرژي زیاته وا هغه ته به ویل کېږي انټي بانډینګ مالیکولر اربیټالز. First one, bonding molecular orbitals. Those orbitals which have are orbitals with lower energy. هغه orbitals چې داغي انرژي کم وي هغه ته به موږ وایو bonding molecular orbitals. او دا به ډینوټ کیږي، یعنی د دې لپاره به سمبل یي سیګما او پای، مطلب په دې بل پاسه هیڅ هم نه سٹار وغیرہ یا سلیش، سمپل سیګما او پای باندې به دا ډینوټ کیږي. بل سیکنډ ټایپ چې دی هغه د انټي بانډینګ مالیکولر اربیټالز. انټي بانډینګ مالیکولر اربیټالز د دې نیم نه هم دا پته لګي چې دا بانډینګ دی د دې انرژي کمه ده او دا شو انټي بانډینګ، نو د دې انرژي به صحیح خامخا به زیاته ځکه دا دواړه د یو بل الټ شو، اپوزیټ شو. بانډینګ کې انرژي کمه ده نو په انټي بانډینګ مالیکولر اربیټالز کې به انرژي صحیح زیاته وي. نو دوه قسمه مالیکولر اربیټالز به جوړیږي چې کله اټامیک اربیټالز کمباین شي چې څومره هم دي کوانټیټي کې، یعنی مطلب دا په تعداد کې به دا دواړه یو شان دي. اټامیک اربیټالز چې څومره کمباین شوي دي دومره مالیکولر اربیټالز به جوړیږي. خو خبره راځي د دې دواړو د انرژي په اړه چې دوه قسمه مالیکولر اربیټالز به جوړ شي، د یوې انرژي به کمه او د بل انرژي به صحیح سیوا. چې د کوم مالیکولر اربیټالز انرژي کم وا هغه ته به ویل کېږي بانډینګ مالیکولر اربیټالز، او دا به سمپلی ډینوټ کېږي یا د دې لپاره به سمبولیکل فارم وي سیګما او پای. او چې کوم سیکنډ ون دی انټي بانډینګ مالیکولر اربیټالز، دوز اربیټالز which have higher energy or orbitals with higher energy. هغه orbitals چې داغي انرژي زیاته او ما تاسو ته دا وی چې د دې د نیم نه پته لګي دلته بانډینګ مالیکولر اربیټالز دی دلته انټي بانډینګ، دا دواړه د یو بل الټ اپوزیټ چې د دې انرژي کمه ده لوور ده او دا انټي بانډینګ دی نو د دې انرژي به صحیح خامخا به زیاته. د انټي بانډینګ مالیکولر اربیټالز لپاره سمبولیکل فارم د یا دا به ډینوټ کیږي ریپرزینټ کیږي په سم باندې په سیګما سٹار یا په پای سٹار باندې، یعنی مطلب دا په سٹار باندې هر یو مالیکولر اربیټال چې خو د هغه انرژي چې زیاته وا دا به ډینوټ کیږي په سٹار باندې. لکه لیټ سپوز دلته مالیکول دی سیګما سٹار یا پای سٹار. نو تاسو ته په پته د دې دا یو خدای چې د دې سټیج نه بلل چې کوم سټیټ دی چې کوم لوور سټیټ کې راځي هغه به بانډینګ مالیکولر اربیټالز وي. په انرژي لیول ډایګرام کې انرژي لیول ډایګرام به موږ ایکسپلین کوو. په انرژي لیول ډایګرام کې چې کوم لوور اربیټالز راځي مالیکولر اربیټالز هغه بانډینګ وي، او چې کوم د دې بالکل اپوزیټ راځي یا لپاسه راځي په انرژي لیول ډایګرام کې لږ چوت راځي نو هغه به انټي بانډینګ مالیکولر اربیټالز او د دې انرژي چې دا هغه به زیاته وي. بانډینګ مالیکولر اربیټالز به ریپرزینټ کیږي په سیګما یا په پای، سمپل سیګما یا پای باندې، او انټي بانډینګ مالیکولر اربیټالز چې دي دا به ډینوټ کیږي یا به ریپرزینټ کیږي په سیګما سٹار یا پای سٹار باندې. اکثر په ټیسټ کې ام سی کیو راځي چې on the basis of energy molecular orbitals are of dash types. د انرژي په بیس باندې یعنی مطلب د انرژي په بنیاد باندې انرژي زیاته ده یا کمه ده په دې بیس باندې مالیکولر اربیټالز چې دي هغه داغي سو ټایپس دي. نو اکثر پکې سټوډنټس چې دي هغه غلط شي، هغه یې لار شي سیګما او پای سٹار او سیګما سٹار دا ټول شمار کی، حالانکه دا څه نه ده. دا دوه ټایپس دي، یو بانډینګ مالیکولر اربیټالز او بل انټي بانډینګ مالیکولر اربیټالز. نو د ام سی کیو د لپاره هم دا پوینټ یاد ساتئ چې on the basis of energy there are two types of molecular orbitals. First, bonding molecular orbitals BMOs, or second, anti-bonding molecular orbitals ABMOs.